Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to home biology. The class first year biology da padi ki mung ngan exercise ko the acellular life kam chi zum sara chapter number 5 te no padi ki us da MCQS ko ma short question ko ma adalan question da bara bata su chide pura chapter chide bagore. No only question zum sara de choose the correct answer in the following question. Chi kam jawab sahi de agta su correct kai نو پدې کې څلور جوابونه دي یو کوېسچن لپاره خو د دې چې کوم صحیح دی ماته هغه راغسته دی نو ولې زموږ سره دی چې ټي سیریز بکټیریوفیج کین بی ریکګنایزډ بای اټس کوم ټي سیریز بکټیریوفیج چې دی هغه موږ څه د وجې چې دی پیژنو نه هغه موږ څه د وجې پیژنو ټیټپول شیپ په کتاب کې به تاسو ټیټپول شیپ ته چې دی نه خبر وکړئ دویمه زموږ سره دی چې د انفیکټیو نیچر اف وایرس is due to وایرس چې دی هغه انفیکشن کاز کوي په بل ارګانیزم کې یا د څه د وجې نه کوي نه کوي د نیوکلیک اسید د وجې نه درېمه زموږ سره دی چې which of the following is associated with prions درېمه زموږ سره دا دی چې prions کم پارټیکل چې زموږ سره دي کوم د جمګه پروټینیشیس پارټیکل وایو نه هغه څه کاز کوي نه هغه کاز کوي نیورو ډیجنریټیو ډیسارډر څلورم نمبر زموږ سره دی چې which statement is true about وایرایډز زموږ سره چې کوم وایرایډز دي نو د هغې په باره کې چې دی زموږ سره کومه خبره چې ده هغه صحیح ده نو تاسو په کتاب کې دې باره کې چې دی څلور خبرې درکړلي نو دې باره کې چې کومه خبره صحیح ده نو هغه دی سنګل سټرینډډ RNA پارټیکل بیا زموږ سره پنځم نمبر دی چې which of the following enzyme is present in the bacteriophage bacteriophage کې کوم انزایم موجود دي پای کې موجود دي لایسوزایم انزایم نو تاسو به څلور درکړلي پای کې تاسو لایسوزایم چې دی هغې ته منخه وکړئ شپږم نمبر زموږ سره دی چې an infectious RNA particle without protein coat زموږ سره یو RNA particle دی مطلب دا زموږ سره وایرس دی د هغې نه چاپېره پروټین کوټ نشته خو صرف زموږ سره RNA پاتې شو نو هغه پارټیکل ته موږ څه وایو نو هغه پارټیکل ته موږ وایو وایرایډ دا چې دی یاد ساتئ 7 نمبر زموږ سره دی چې which body system is most directly concerned with vaccination زموږ د باډي کوم سیستم داسې دی چې هغه ډایرکټ د ویکسینیشن چې دی تعلق ساتي هغه سیستم زموږ سره دی امیون سیستم نو په دې کې به تاسو څه چلو کوئ immune system ته چې دی نښه به ورته وکړئ 8 نمبر زموږ سره دی چې ټوبیکو موزایک وایرس is زموږ سره کوم ټوبیکو موزایک وایرس چې دی د هغې شکل څنګه دی او زموږ سره راډ شیپ دی 9 نمبر زموږ سره دی چې which one of the following is the disease caused by وایرایډز د وایرایډ د وجې نه چې دی کومه بیماري لګي نو د هغې د وجې کومه بیماري لګي نو زموږ سره دی کډنګ ډیزیز ټیک شو نو دا زموږ سره په دې کې چې دی 9 MCQs وو اوس په دې کې زموږ سره شارټ کوېسچن دي کمې اهمې چې دي ما تاسو ته لیکلي کمې چې ډېرې اسانه دي نه هغه به تاسو ځان په کتاب کې چې دی وګورئ نو اولنی دی چې give a brief status of virus in classification په کلاسیفیکیشن کې کوم چې 5 کینډم کلاسیفیکیشن دی نو باقي د وایرس سټیټس چې دی نه غسته دی تاسو ته دې ریډ کوم تاسو ویلي تاسو په پوهیږئ the reading the worksheet there is no place of virus in 5 kingdom of classification the main reason is that it cannot fit in any kingdom also it lies on the borderline of living and non-living thing چې خبره دا کوم وایرس چې دی نو د یو کینډم کې چې د امپټ نه راځي ځکه چې د دې کوم کریکټرز چې دي هغه د 5 کینډم سره چې دی سمې نه خوري بل د دې کوم لیوینګ کریکټر چې دي نازم سره سدي باقي یو زم سره چې دا دی چې په دې کې RNA DNA دی د نیوکلیک اسید وایو بل دا چې دی زم سره په دې کې میوټیشن کیږي او دا غي نه علاوه په دې کې زم سره ریپروډکشن هم کیږي بل داسې چې امپیکټ ادر ارګانیزم نور کوم ارګانیزم چې دی هغه امپیکټ کوي شوز ریټیبিলিټي او شوز جینیټیک ریکمبینیشنز نان لیوینګ کریکټر د دې سدي چې نان سیلولر ډو ناٹ ریسپایر ډو ناٹ ایکسکریټ کین بی کرسټلایزډ هاف نو ATP کرسټلایز مطلب دا دی چې دا خپل شکل چې دی هغه چې دی سختۍ لکه سالید شیپ ته چې دی هغه راولي بیا په دې کې بل دی چې ډیفرنشیټ بټوین ریټرووایرسز اینډ اټیپیکل بکټیریوفیج د ریټرووایرس او بکټیریوفیج کې څه فرق دی نو ریټرووایرس چې دی نو باقي څه کریکټرز دي باقي دا کریکټرز دي چې انفیکټ هیومن اینڈ انیملز سپیریکل ان شیپ او په دې کې انزایم دی ریورس ټرانسکریپټیز انزایم ورته وایي او کمپلیکس سټرکچر دی بکټیریوفیج کې څه خبره ده چې په دې کې RNA یا DNA امپیکټ بکټیریا په دې کې چې ریټرووایرس چې دا هیومن او انیمل چې دی هغه امپیکټ کوي او بکټیریوفیج چې دی دا صرف بکټیریا چې دی هغه امپیکټ کوي بل زموږ سره کوم ریټرووایرس چې دی سپیریکل ان شیپ دی بکټیریوفیج چې دی نو دا زموږ سره ټیټپول شیپ دی ریټرووایرس چې دی دا زموږ سره دا انزایم دی پکې او بکټیریوفیج کې زموږ سره لایسوزایم انزایم دی بل ریټرووایرس کوم سټرکچر چې دی نه زموږ سره کمپلیکس سټرکچر دی او بکټیریوفیج چې دی نو دا زموږ سره سمپل سټرکچر دی
بل کوېسچن زموږ سره پدې کې دی چې what are the consequences of viral DNA becoming incorporated into a human egg or sperm cell. که فرض کړو زموږ سره یو وایرس دی پکې ډي ان اے دی د فرض کړو د موږ سپرم یا ایگ سیل ته وردن نکو نو دغه نقصانات پسې نو نقصان بدای چې can cause mutation in sperm or ova زموږ سره سپرم یا ایگز موږ ته ova وایي پکې میوټیشن راولي change regulation of gene کم کار چې دی پکې تبدیلی راولي cause cancer په کاس کې may cause abnormal development او development چې دی نه به زموږ سره abnormal شي 4 نمبر دی چې how do viruses suppress the immune system in human body وایرس چې د ایمیونو سیستم ته څنګه نقصان رسوي دا تاسو ویلي بیماریاں نه لګي list down the main step in the life cycle of HIV کوم HIV چې دی دا غیب life cycle کې main steps دي او how lymphocyte maintain a healthy immune system in human body او کوم lymphocyte چې دی ناغه زموږ سره او کم لیمفوسایت چې دي ناغه زموږ سره ایمیون سیستم چې دی هغه څنګه صحتمند چې دی ساتي نو لیمفوسایت څه کار کوي اور زموږ سره ایمیون سیستم جوړي او they recognize and kill any harmful substance that enter the body او زموږ جسم ته هر قسمه نقصان ده چې زموږ جسم ته نوزي نو هغه چې دی دا مړ کوي نو دا د ایکسرسایز او شارټ کوېسچن کې چې کومه اسانه دي تاسو نه خپل ګورئ بل کوېسچن د بار تاسو پوره چپټر چې کله تاسو ګورئ بل کوېسچن چې دی تاسو درځي ثانک یو ډیر